امام په خلاف مختلفې منصوبې کوشش حکومتي سطح باندې کوشش شروع هر طرف نه د کوشش دعوت سے امام کې څه غلطي روبس امام باندې څه تهمت ولګو امام باندې څه دوا ولګو دیو جنا غو مختلفې منصوبې جوړاله حتی کې جادوګری ورته راووتو دې ځاندې متوکل یو جادوګر راووته بی ورطا امام امر ہوتا امامتی تو عام بندوباس آم وکا دا ٹکالے بندوباسی آم وکا امامی پہ ٹکالے کلا چین وال بیائی آم جادوگرات اشارہ وکا سو اسی پہ حرمتی وکا اندھا ٹیم دے اسی پہ حرمتی وکا دے امامت پہ حرمتی وکا دے امام پہ حرمتی وکا یہ تکلا آغا امام ٹکالے منی چیز دا غیخ پر جادوسا آغا ٹکالہ ونوات شیطانی خپل شیطنت سوچ سره خو کوشش دعوت خلق و مینس کے ودا امام بے حرمتی وشی یو زالی دوا زالی دریماتی زال بکلاغی بے حرمتی ہوگا امام یہ چچاڑا دا یو تصویر لگی دلا دا شیر والا امام غیا دا اشارہ ہوگا اشارے سرا شیر ہوا دا جدوگاری ہوگا د امام یوه اشاره سره آغا شیر جوړ شو شیر راغی جادوګر وغواړه یې ځدی ټیم کې شیر امام ته سترګې وغواړي آیا اجازه شته چې متوکل نن د خلاص آغا سلیم بچا کومې منصوبې جوړولې یې څه ویره ورته ډارې وکړه خوف یې وکړه فوراً امام ته رہے امام دا خو ما هند نه راوستلی و دا خو ما ډېر لرې نه راوستلی و دا خو ډېر قیمتي جادوګر و آیا دا رو په سیدی شي که نشي راوسېدی امام د ورته جواب کوي څه دا اتاویه چې کله موسی علیه السلام اسانه کله اژدها جوړ شوه هغه جادوګر ورته کوم راجمع شوي وو غو ولا رسیونه کوم منګوران جوړ شوي وو هغه منګوران یې کله تېر کړو آیا هغه منګوران بیا راوپس شوي وو که آسا خواهر واپس کردی و اینان بدا ما را واپس کرده دارو خو منصوبه وی دارو دشمن منصوبه وی